زه به تاسو نن یو بل فلم ایکسپلین کوم، یعنی پښتو کې به دا ترجمه کوم. زه تاسو ته ډېر فلمونه جوړوم، خو تاسو زما چینل نه وي سبسکرایب کوئ. ضرور زما چینل سبسکرایب کړئ او دغه فلم هم لایک کړئ. د سمندر په منځ کې یوه کښتۍ ولاړه وي او هغې کې څوک هم نه وي. بیا یو غټه کښتۍ نه څه خلک راشي او دې وړې کښتۍ کې خلک ګوري ولې چې دغه کښتۍ د ډېر ټایم نه داسې ولاړه وي. په دغه وړې کښتۍ کې د چا بوټان وي او هلته کې څه ډاکومنټس پراته وي. پولیس دې دغه ډاکومنټ ویسي او لاړ شي او بیا اچانکه په دغه سمندر کې یو طوفان راجګ شي او ډېر زیات نقصان وکړي او په سونګونو کې اوبه هم راشي او ډېر خلک د دغه باره کې خبرې شروع کړي. دا یو ساینټیسټ وي چې د هغې ټیم وي او هغه معلوموي چې آخر دغه طوفان ولې راغو او د کوم ځای نه راغو او دوی دا فکر کوي چې دا یو زلزله ده، خو دې باندې څوک هم نه پوهېږي. د دغه میشن ټاسک بیا یو پولیس فورس ته ورکوي او دغه تبعی نه پس خلک ډېر په مشکل کې وي او بیا دغه پولیس ورپسې ګرځي او د دې مدد کوي. خو اوسه پورې د دغه سرنګونو نه لوګي را روان وي. ډېر خلک خو دا ډېر زیات انجوی کوي، دې نه ویډیوګانې جوړوي او د دې ویډیوګانې بیا په نیټ کې ورکوي او دغه خلک بالکل هم نه وي یېرېدلي. خو د دغه ملک حکومت اوس پوه شي چې دغه کیسه اوس څه بل څه ده. هلته کې موجوده ساینټیسټ یو ټیم ووایي چې په دغه سمندر کې لاندې یوه غټه بلا موجوده ده، ولې چې د سمندر ټمپریچر پر ورو ډېر زیات ګرمیږي او دا 100 سینټیګریډ ته ورسیږي. خو هلته کې موجوده یو سړی ووایي چې دا څنګه کیدای شي چې دغه بلا په دومره ګرمایش کې لاندې ناسته ده. خو هلته کې موجوده یو بل ټیم دا ووایي چې کیدای شي چې دغه سمندر ټمپریچر د دغه بلا په وجه زیات شوی وي. دلته کې دغه ساینټیسټ میټینګ جاري وي او بیا اچانک په میډیا باندې یو غټه بلا ښیي چې دغه سمندر نه راوتې وي او دا بل څه نه بلکې د بلا یو غټه لکۍ وي چې دا بل څه نه بلکې د هغه بلا یوه غټه لکۍ وي چې د سمندر نه بهر راوتې وي. بل خواته هغه ټیم ډېر زیات کنفیوز شي او هغه معلومول غواړي چې آخر دا څه شی دي. بیا دوی خپلو کې ووټونه کوي چې دغه بلا مړه کړو او که دا ژوندی پرېږدو او په آخره کې دا خلک دا فیصله وکړي چې موږ به دا بلا مړه کړو. خو بیا هغه بلا په سمندر کې حرکت وکړي او دا مخکې لاړه شي، خو هلته کې موجوده ټوله کښتۍ دا هلته کې تباه کړي او دغه شانتي دا ډېر زیات خلک هم مړه کړي. بیا دغه ساینټیسټ ټیم وزیر اعظم سره ملاویږي او ورته وایي چې دغه بلا به ډېر زیاته تباهي وکړي، دې نه پهله چې موږ دا مړه کړو. بیا هلته کې موجوده یو کس چې د هغې نوم یاکوچي وي ورته وایي چې زما یوه ملګرې چې د هغې نوم هیرومي ده، کیدای شي چې هغه جنۍ زموږ مدد وکړي او هغې سره دغه بلاګانو ډېر زیات علم دی. بیا یاکوچي هیرومي ته یو پیغام ولګي ورته وایي چې هلته کې راشه او بیا دا جنۍ هلته کې راشي او له هغه بلا ویډیوګانې هم ګوري او دغه جنۍ دې ساینټیسټ ته ووایي چې دغه بلا خپې هم شته او ډېر ژر به دغه بلا په دنیا باندې قدم کېږدي. خو دغه خلک د دې دا خبره ونه مني او نظر اندازي کوي او ډېر ژر د هغې هغه خبره رښتیا شي او دغه بلا په ځمکه باندې راشي. د دغه بلا لاسونه نه وي او صرف خپې وي او د دغه بلا مرۍ ډېره زیاته غټه وي لکه له میانو په شان او دغه بلا دومره غټه وي چې دا کوم ځای کې قدم ایږدي هلته کې دا غټې غټې کندې جوړوي او هلته کې موجوده ټول ګاډي دا راغونډ کړي او ډېر زیات یې تباه کړي او په ښار کې موجوده خلکو هم ډېر زیات ویریږي. او کله چې دغه بلا مخکې حرکت کوي دا په خپل سر باندې هلته کې ګاډي هم تباه کوي او واړه واړه بلډینګونه هم را لړه کوي. دا ډېر زیات سړکونه هم مات کړي او په لکۍ باندې بلډینګونه هم را لړه کوي او مخکې حرکت کوي. هلته کې بیا پولیس رسیږي او د دغه ښار خلکو حفاظت کوي او دغه ملک حکومت دغه فیصله وکړي چې زر تر زره دغه بلا مړه کوي او بیا دې له فوج مدد واخلي او هلیکاپټر یې راولي. په هلیکاپټرو کې موجوده هغه فوجیان غواړي چې په دغه بلا باندې میزایلونه لړه کړي، خو دوی بیا په دوربین کې وګوري چې هلته کې ډېر زیات خلک هم ولاړ دي. دغه دپاره دغه هلیکاپټر واپس لاړه شي. د دغه بلا نوم وي شین ګوډزیلا. دا یوه جاپاني ګوډزیلا وي او دا نورو ګوډزیلا نه ډېره زیاته مختلفه وي. دا په سایز کې هم ډېره جګه وي او ډېره پلنه وي. یو سړی یاکوچي ته ووایي چې موږ ته پکار دی چې موږ هغه سړی را پیدا کړو کوم چې موږ فلم کې کتلی و چې په هغه کښتۍ کې نه وي موجود او کیدای شي دغه سړی هم دغه بلا پسې راغلی و. دغه شانتې دا خلک هم د دې خبره ومني ولې چې هغه ډاکومنټ چې دوی کوم را پیدا کړي وو په هغې کې هم د دغه بلا باره کې ډېرې خبرې وي، ولې چې پهله چا له هم پته نه و چې دا څه شی دي. اوس دوی پوه شي چې دا هغه بلا یو ځل بیا په کنارې باندې راغلی وي او اوس دا بلا نورو هم ډېره زیاته غټه شوې وي. دې نه بیا چې دا بلا په انسانانو باندې حمله وکړي د دغه ملک وزیر اعظم اډر ورکړي چې دغه ټول خلک پټ کړي او دغه بلا مړه کړي او دغه شانتې د آرمي یو غټ ټیم جوړ شي ولې چې هغې سره غټ غټ جهازونه وي او د دغه بلا خواته روان شي. دوی د جهازونو نه په دغه بلا باندې میزایلونه هم لړه کوي او ډزې هم پکوي، خو دغه بلا دومره مضبوطه وي چې په دې باندې بلکل هم څه اثر نه کوي. جاپانیانو نه خو دغه بلا کابو کېږي نه، بیا دوی امریکایان هم راغواړي او له هغوی سره هم ډېر جدید اسلحه وي او ټینکونه وي.
دوی د خپلو جهازونو په دغه بلا باندې غټ غټ میزایلونه او راکټونه لړه کوي په کوم معنی چې په دغه ښار کې ډېر زیات تباهي شي او بجلي هم لاړه شي. دغه ښار ټوله بجلي لاړه شي او دغه وزیر اعظم چې چېرته اوسېږي هغې بجلي هم لاړه شي. امریکایان اوس په دغه بلا باندې نور هم حمله کول غواړي او بیا دوی په خپل ټینکونو کې کیني او هغه ګورزیلا پسې راشي. بیا پې دوی ډېر زیات اټیک وکړي او میزایلونه هم پې لړه کوي. خو دغه ګورزیلا دومره مضبوطه وي چې دا بالکل هم نه مړه کېږي، خو په دغه حملو باندې دا لکه غوندکې زخمي شوي وي او دې نه ډېره زیاته وینه روانه وي. د ډېرو وینو ترو د وجه اوس دغه بلا لکه غوندکې کمزوري شوي وي. بیا د جسم نه ګلابي او سره نړه هم راخیږي او په اخر کې د خولې نه ډېر غټ اور وکاږي او په دغه ټول ښار باندې ولګوي. او بیا د دغه خولې د اور نه دا بلډینګونو باندې دغه اور لړه کوي په کوم معنی چې هغه بلډینګونه هم را لړه کوي او بیا له امریکې د جهازونو باندې هم دا اور لړه کوي او په اخره کې د دې علاقې نه هم څه عجیبه غوندکې روشنې روزي په کوم معنی چې دا جهازونه تباه کوي او هلیکاپټر هم لاندې را لړه کوي او په اسمان کې چې څومره هم هلیکاپټر او جهازونه موجود وي هغه په خپله لاندې ځمکې باندې را لړه شي او تباه شي. بل خواته یو کوچي او د امریکې وزیر اعظم یو ځای ولاړ وي او هغه ډېر زیات پریشانه وي او ته چې په دغه بلا باندې خو څه هم اثر نه کوي. اوس به اخر موږ څه کوو او دوی یو میټینګ راغواړي او خبرې کوي او دا فیصله کوي چې دغه بلا سره اور دی او ایټ دی لکه په مدد چې هغه دا ټوله دنیا تباه کولی شي او دغه پلان جوړ کړي چې راځي موږ دغه بلا ډېره زیاته یخه کړو چې د جسم نه ټول اور وځي او د دې پاور ختم شي. خو یو خبره دې ډېر زیات پریشانه کوي چې دغه بلا خو ډېره زیاته غټه ده او دې لپاره به ګیس له کوم نه موږ را پیدا کوو کوم چې دوی سمدستي نشي را پیدا کولی. خو بیا دوی یو فیصله کوي چې په دغه بلا باندې به موږ اټم بم لړه کړو خو د دې یو نقصان دا هم وي چې دغه ټول ښار به تباه او برباد شي او څو کارونه بوري به د دغه اټم بم اثر په دغه ښار باندې ضرور وي. خو د دغه ملک وزیر اعظم اجازه ورنکړي او ته وایي چې کومه ستاسو بېله فیصله ده په هغې باندې عمل وکړئ او دغه بلا تاسو په څه طریقه باندې یخه کوئ او په دې باندې ګیسونه ورولئ. بیا دوی فیصله کوي او وایي چې موږ به یو فریزینګ ګیس را پیدا کوو. امریکایان جاپانیانو ته وایي چې تاسو په کار کې ډېر زیات لټئ او تاسو ډېر په مزه کار کوئ. موږ سره صرف د 2 ورځو ټایم دی که په 2 ورځو کې تاسو د ګیس تیار نه کړو نو موږ به په دغه بلا باندې یو اټم بم را لړه کړو او دا به تباه کړو او که له هغې په بدله کې ستاسو په ملک کې تباهي هم جوړه شي نو موږ په ذمهوار نه یو ولې چې موږ نه غواړو چې دا بلا امریکې ته راورسي او هغه تباه کړي. خو له جاپان عوام ډېر زیات ویریږي ولې چې په دغه ګیس کې صرف 3 ورځې وخت پاتې وي. خو کله چې نور ملکونو ته پته لګېږي هغه جاپان سره ډېر زیات مدد کوي چې دغه کار په 2 ورځو کې دوی مکمل کړي او بیا هغه ورځ راشي چې جاپان هغه ګیس تیار کړي او بیا ګورزیلا هم دوی را پیدا کړي چې هغه لرګاډي په پاټلو باندې ولاړه وي او 2 لرګاډي په تیزۍ سره هغې سره وجنګوي په کوم باندې چې ګورزیلا یو ځل بیا غوسه شي او یو ځل بیا هغه مخکې حرکت چالو کړي هغه بلډینګونه هم تباه کوي سړکونه ماتوي. دغه ټول خلک ډېر زیات پریشانه وي چې دغه ګورزیلا به آخر موږ څنګه مړه کوو. د یو ځل بیا لرګاډي په تیزه وځغلوي او څنګه چې دغه ټول لرګاډي دا لاندې په خپو باندې ووخي دا ګورزیلا لاندې په لرګاډي باندې را لړه شي او دوی بیا هغه ګیس ورخوشې کړي او دغه ټولو خلکو مکسونه هم اچولي وي چې دغه ګیس نه ځان بچ کړي او دغه خلکو د ټرینونو په مدد باندې پیپونه راغستي وي او دغه بلا په خولې کې ورمنډلې وي او هغه ګیس د دې بلا خوله کې پرېږدي. دغه ګورزیلا یو ځل بیا راجیږه شي خو اوس د دې حالات ډېر زیات خراب وي او دا په طاقت کې بالکل هم نه وي خو اوس هغه ګیس له ګورزیلا په خوله کې ننوتې وي او دا بالکل واوره شي او دې نه بالکل واوره او کاڼی جوړ شي او ګورزیلا د خپل ځینې حرکت هم نه کوي او داسې معلومیږي چې دا یو بت دی. دغه ټول خلک چې کله دا وګوري هغه ډېر زیات خوشحاله شي. دوی ته پته ولګي چې دغه ګورزیلا به اوس حرکت نه کوي او کله چې دا وږي شي او نهاره شي دا په خپله لاندې را لړه شي او ماته به شي او په اخره کې جاپانیان راپاسي او خپل ملک واپس جوړوي کوم چې دغه ګورزیلا خراب کړی وي. دې سره زموږ دا فلم ختم شي.